بيبي جي یو میاس د پاره ما د چټي راک د چش د پاره د خدای د پاره ګوره ته خو دې ته دې ته کور موه دا بنگله ده په دې کې چې دی و دوه ډرنګ روم پکې سو ډاینی صاحب چیز ما مطلب دا دی چې تاسو موږ ته یو شېستا بنگله راښکاره کی ډبل سټوري چې اول پورشن دی شېستا ډیر شاندار جوړ دی ډیر پمیر جوړ دی او دوه مې سې یک خیر دی یو کڼواله می پروا نه لري خبره دا شهید چې ناراض شته او سب ستا سي پت کوي او سب ستا عزت کوي اوس ما هغه هاي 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 ما اجر خالص ګور مخه دا حال دی تا خو ارزې دا حال دی شانو هغه ویل ول ته هرې کمرې سره اټیچ بات هم دی شتیا انو مش بوتوي چې موږ د هر بات سره کمره ده بی بی جی موږ به سبا اډوانس ورکو او اډوانس برته نسی واپس کده دا تربه کاکا جی ستاده خوشي بنگلا تاته به دروا خلی ګرنجو بینا ته سلام مش سره وسی هو ډیر عقل من سوي زی تا دا پورته منزل وړې سړیا نه وکتی سو نسلې پولې د ربا سي بهار او رز کښته پرته کښې او رز کړچ شبې مات سي دا غي پښه نه ماتیږي او کماته هم سوله نو هغه د خپلې پښې انشورنس کړې دي په دې کې هم دا غي فائدہ ده څه په دې کې هم دا غي فائدہ ده هو هیڅ مسله نه ده زبا پراپرٹی ڈیلر والا تھا ہوں چاہا دے آگا سیڑھیاں نے ٹھیک کی بس وکم دا ایڈوانس پی سی ہم را سر نستا بی بی جی ایکسکیوز می لک مائی فیس زبی در وش ہے جی لما سر یو کنجی د پکور کی ما یو ور پیو را چولا لما سر 2000 روپے جام اسولے آگا زبا تے تا درکم باقی نو تی پخپلا پاس کس پیسے سر وا چوی په 2000 روپۍ کار نه کوي زما 100000 روپۍ په کار دي کوم نو ما څخه واخستلې کوم ځینې وغوښتلې نو بیا غره ته ته بنگله راښکاره کا نو رندارې ته ته مسې څه کار څه پور وکه یا څه په پور شرمشم او فرندارې په پور غوښتن کې او په غوښتن کې ډېر فرق خو څه نه څه خو به کوو رندارې ته پور وغواړه کله بیا پور وړو دی زر بیا پیسې ور واپس کړي او ویخره دا خبره هم صحیح ده خو پر به رسی ازین غواړي دا خو ډیره ښه خبره ده ولې نه دواړو سترګو تل وسه السلام علیکم مرانا ذل اسود وعلیکم السلام جنت المقام دوزخ الحرام نه درد نه زکام کشمیشو بعدم بخشن غارم ما خود اینو پیشنده لست اصول که که بخدیر غریب مفلس کنگلا یتیم ولی اوز دا یچو پیسی پیدا که اوز نو خلق چیری پازنه اصول که مر راغلی کندوالی از ما مطلب بنگلی پا سلسله که راغلی بنگلا؟ اوه کما بنگلا سی او آقا خو وقتی لخرس اسوله مش بخبری چی؟ تاسو خبری است؟ موش با خبری یون موش اخست بیانه ورکول تا پار رغلی تی بیانه ورکول تا مگر آقا کما بنگلا چی و آقا خوی میڈم پا اتی وشلک رو پی رانی ولی سا؟ تا خو جب دا موش سرا کڑی و جب؟ ما دا سری پاوی کار وقتی لپرایشی تا دوکا دا تا با میراس خدای تا زان ورکی زان؟ جان درا پیاد کرد مام یو چاته جان وین مگر زخوس د نیوی جان په تلاش کې بزنس کف اف د ټی کف اف اند بزنس از بزنس سو دانی صاحب تاسو دا د جانو د ځان خبرې پریش دی بهر حال موږ دا فیصله وکړه چې دا بنگله به موږ اخلو موږ به دغه بنگلې اتیویش نیم لکه روپۍ درکوو اتیویش نیم لکه بالکل تایس تشرب چیزی ولی نه ولی نه تایس تشرب چیزی تم چیان یا تم چیان تو ولاد بس تم سنجید زب بالکل با خبرم تایش لما خراروان وست زب داشی خبر سوم چه دا بنگلا با خام خات تیرانی سی او ماشاءالله داشی است بنگلا
اور دا شایسته مخونه اسکیوز می الو السلام علیکم جو دا ادم خان سودائی پراپرٹی ڈیلر جی ادم خان بکلم خود زدر سگه مونگ لتاسو نیو سہا تورستا پاتیوش لکا روپی باندی بنگلا آخستے وا مونگ دا غی ایڈوانس در کول لدر روانی کما بنگلا آغا خود دا پاتیوش نیم لکا خرس اسوالا بلکہ آغا میڈم زما و مخت جلوہ گیرہ دا ازمانا خبر او آورا ازمانا جی دل ربا جی دا ہم رانم جی آغا کما بنگلا چی مونگ آخستے والا خوخ کڑی مو آغا چا پاتیوش نیم لکا روپی باندی واخستا بہرحال شکر دی ماخ چول پدا شہر کی تی وزنی بھی اکلے مگر پدا شہر کی نور ہم ڈیر لوی لوی بھی اتفانس تھا انہا ازما مطلب دا دی چواہا بھی اکوف تا دست کول نو پکار بلکل نو مرتا پکار خوب سوائے خستا لہا ہو نو الو خبر او آورا اگا تو وشنی میں لکا روپی در کوی او زم زنی بیش لکا روپی در کوی نیمش لکا دا اس تایس پخ پلا خبر کوی نا بلکل اشا اغا پنیش لکھا دا بنگلا بی بی جی دا دا دیر بیزتی خبر دا بڑا بولی ورکا بکروڑ اشتیاوی مجھ بین نیمش لکھا لازر پیدا اشا اغا نیمش لکھا لازر روپی ورکی اغا نیمش لکھا لازر روپی در کی اوزا نیمش لکھا شل زر روپی در کو نیمش لکھا شل زر اشا اغل نیوش لک شل زر روپی او خوز ما خدای زبلی و نیسم زن نیوش لک پینزو زر روپی در کار الو اغل نیوش لک پینزو زر روپی اویل بلکل را جو نیوش لک شپیت زر روپی زدر کار بس اللہ آغا نیمش لکا شپیتا زر پی وائی زد دیرش لکا رو پیدر کون آغا دیش لکا وائی پا دیش لکا دا بنگلا رانی سی آغا دیش لکا رو پیدر کئی او زم الو اوف فون کٹ سو فون کاٹ سو او دا تباہی سے بچاؤ سو مبارک بس او سوری استاد مبارک استاد مبارک انا تو اذر اس دو بخن مبارک استاد مبارک رندار استاد مبارک مبارک استاد جی تاسی اس بہن راوار مت بالکل تاسو دای وکي او پر دې باندې ساين وکي یو منټ پی اپین دا یو لا بل بل وکم نه بس بس خاطر دې اوس بالکل ستاسو دې مبارک سي دا تقریبا د دې د نور روپې چې دي دا په درې ورځې کې ټوله مال راوړي دا به ګرځم مال راوړي او بالکل دا بنگلا استیس والا اور ہاں چھ کم وقت دا پیسے تھی مالا راوڑا سوال مدیر ہے دا پیسے چھتی مالا راوڑا بیا بزا دا یوکم پا دا دویم ورز با دا کاغذات با استاس کور سا در برسی سر جی تاو کلی گرو بکلی خانو تا لاتا this business talk hose oh the talk hose to dara us ta wae za chok na pazan oh mama ta rondi ya koni ya kongai ya nus ma mithai chi ya pitai ta mithai ta se ve rala aur chili ya na bala khala pa ta dai rala ya na ogor ta mithai khon sangati ona Thank you.
رازه رازه ادم خان صاحب رازه کاکو دا هغه پراپرټي ډیلر ده د چا هغه چې ما ګپه درته کړې وه هغه یو سیټ چای اور نیم کیلو مٹھائی والا مٹھائی والا دادا پراپرٹی ڈیلر دیکھایا بزرگو السلام علیکم وعلیکم السلام ما وہ پیشن دی نمی اچھا آدم خان سودائی سودے کی ما چول تو آدم خان رول والا آدم خان رول والا گرا پیاد کی کاتا عجب آدمی یکی آدم خان سودائی آدم خان سودائی آیا چن چن بالکل کاغذان ماغذان چی دادی کمپیوٹر کیڑی دی مکمل کیڑی دی یا کاغذان خو ما وو کاغذان خو مکمل دی سوا یا وو دا عجب ځای کاغذان خو مکمل دی مکمل دی کیا په یقین سره بالکل په یقین سره وو انو دا چې دی چې زما وو ستا په یوه د خیر په سات سره دا چې جم بس تا در تر اوړو شه وو تکرار کنه بیگم ټیک نو مانه بچا جی پیسے بغیر چوکت لائی چیری راگ پاسل کیا خاص گراک رہا سو رکھتی سودائی سب تھا عثمان جی جی درنا بیگم صاحب درن جی اور صاحب زبات خبر کوم ډیر سخت مرسی ده جی بی بی جی حکم حکم کو بیگم صاحب حکم وکه تاسو ګورې زم کر سوکرا غل سوکرا غل دی تر غل وو سترای مسه خیر سه تاسو دلته وونه مش بدل ته یو عثمان دې راغلې دي زما په خیال چې هغه بنگلا کوم چې مونږ خو خکړې ولا هغه بنگلا راغلې دي ها مطلب اسما خبره غلطه و خطر چې ما ولي و چې په دا شهر کې د ته بل غټ بیکل نسته څه نه ازما مطلب استاد مبارک سي چې دې تا ته خپل سودا ته راغلې دي ته خو ډېر بختور یې مبارک سي ستاسو دې مبارک شي خیر مبارک سودای سب تاسو هغه کاغذان د ځان سره راوړې دي هغه کاغذان مکمل کړې دي او کاغذان د یا ایکچولی هغه بنگله چې ما ستاسو غو کتل دومره می خوښه شول دومره می خوښه شول چې زه درته ویلای نشم تاسو دلی انتظار وکړئ دلی کې نه چلاړ نشي د دې ځای مونږ په یو منټ کې بس پیمنٹ درته راوړو راځه اوس مانه چې پیمنٹ ورته راوړو درلم خورا ګیرونه په خرڅ کړل بی بی تی څه ډیر قابل سره ده ته په خپل ځان دلم دا یو کور بنگلا ما په دې سلا کدر پیدا کا نو زه د انام وړ خو یې منه بالکل یقینا په دې کې شک نست ها خصمان به لکه می غوجل راووت سودای سابت تا کاغذات مکمل کړه و کاغذات بالکل مکمل دي څه څه چې کم ګراک په تلاش کوم هغه خو سره بالکل کاغذات مکمل مگر ما زه ته تلیز جربک اغه پیمنٹ خوراوړه ولې چې دلته زما د بیزتی ټیم را نږدې سول بخښنه دی زما د غریبۍ ټیم دی اغه زما دکان بند ولار دی ته به لږ زغر تر پیرا وړي چې خوره ها خاوري قاتل هیره ها زار نسمارانه چې خوره ویزا خوره ک بیزا خوره ک پیزا خوره ستا مخره چې خوره د شرم ال اوا چې هر څه یې اغه زخرم له شرم د زما پر سترګو سي نسمارانه بس ٹھیک دے سر کاکا جی سر خبر کوم بس دا دے وس تا خبر وابر تا
پلیز هغه د کاکا جی هم راغله پاپا کاکا جی راغله څوک کاکا جی راغله کاکا جی راغله څوک مشته راغله څنګه څنګه کاکا جی څنګه کاکا جی دا څه زما دا څه درته دا څه خو برژانه کړل نه کاکا او یا دا خو د دربې لیودي دا سړی خامخا دربې لیوي زموږه ټول دا څه سات پتیر دی کله مخه نو پدې خو ګرنجوبین ورته وای دا د مستر بین د اکا د ماما د خور زوی دی نه پدې به موږ نو خبر دا دی دا به تر اته شو څه خبر سي عشانو وس د جدي کاکو ته دا خبرې لکه دا دی هغه پراپرټي والا کوم چې زما بنگله ډیره خوښه شوی و ښه دغه پراپرټي ډیلر دی یاره خبرې دا چې د لوبا بچا ستا خوښه زما خوښه خو دا به هغه بنگله چې په غریب آباد کې جوړه کړې بالکل هغه بنگله ده حالانکه هلته اوسي امیران نوم یې غریب آباد نیکه کاکو ته زما خبره واوره ولې نه اورم څه وایې ته هغه صاحب دی چې موږ بنگله خوښه کړې وه دی له موږ سره ډیل کول دپاره غلی دي تا هم دغه بنگله خوښه کړې وه دی هم دغه بنگله خوښه کړې نیکه کاکو جی بیٹا په ډېره مشکله مې په دېش لکه روپۍ راځي کړې و دی څه وایې دا خو هغه بنگله ده کاکا چې په اتلس لکه تاسو به کړو دېش لکه دیرش لکه څنګه بی بی جی چې دی په اوویشت لکه ور سره ډیل وکړی خو نکوره چې په وخت کمې سټوپیټې میډم راله یو ټلیفون را وکړی هغه په اته ویشت نیم لک روپیه بولۍ ورکړي بولۍ چې ورکړې ما ورته بول ری ګوړیا بول زرا زسه خبر اومه چې دا بنگلې تاسو ډیل ور سره کړی دي غنی ما به دومره لوړی لوړی بولی ولی ور کولې دل ربا ته دا ګرد تاله مر سره وکړ تا که دا بنگلې بولې ډیر سره کنه وی لګولې نو اوس به موږ دونې نه نقصان کېدل زسه خبر اومه چې تاسو به دومره لوړی لوړی بولی ور کوي آ کا کا تاسو چپ سي جګړه ما سره کوي خبره دا زده دا ستاسو موت چې زه وګورم ادم خان نو زما ورور دغه بنگله چې ده کنه تر پندلس لکه بالا یو روپۍ را نارد سر په خلاص سر ډېر ښه په خلاص تم کمال کوي بزرګو کمال کوي څه کمال کو اسه کمی پندلس لکه روپۍ کما بنگله ما خدا بنگله په دېش لکه روپۍ خرڅ کړې ده ماشاءالله دی د الله په نوم سر په دېش لکه روپۍ ته څه وایې دا به نو ماز یو لیونی واخستی په ډیر لکه روپۍ باندې ګرنګ بیا نو ورکړ جواب تا سره صورت ستا یم ثبوت ستا ثبوت لرم دسخط لرم اشا دا راته په چا دې خرڅکم ولی پتا مې خرڅکړل دا نه ماسمو خو نه مراته جوړیږي ولی یو لکه روپۍ تا نه کړه زما په جوب کې چک نه رالی یبس مان دا درته و هغه دا ادم خان ګول ولا چمونه دی د پنځه لسلکه بنگله په دېش لکه نو پر ما تیریږي نو شپه ورځ نه ده معلوم ګرد ورځ په دفتر کې یم وړاوی لکه په اوبه کې د دوی یې څه پروا کاکا دوی خو په تیاره باندې هر څه غواړي بنگله راته واخه دا راته واخه هغه راته واخه د دوی بل کار څه دی د موږ خطا کړلو او بې وقفانې رانه جوړ کړو بې وقفه د نه درسه جوړ کړی بلکې الله درسه جوړ کړی دی زما مطلب ډېر ملامت دی بالکل وو زما بهترینه مشوره دا ده اوس بلاونه نور لاڅه ګوره ته خپلې فیصلې په خپله وکړې
زستا ډیر احترام کوم. ناشه ته زما خپل روپی راکه کی نه راکوي بیا نه ماته د عدالت لار را معلومه ده. ورور جان ما درته وویل چې دغه بنگلا تر 15 لک بالا یو روپی نارس سر دی باور زدی کنه نو بیا داسې وکړه چې سبا به د خیر په سات سره زه خپل رنگ در ښکارک. شه نو ته د رنگ کاروبار کوي مطلب ستا پیسې به درکړو. زما پیسې به راکړي نو زما پیسې به نو له خیره فره راکوي. ګرنجبې نه ورکه جواب سبا به انشاءالله که ته ژوندی وې ته به پیسې را ښکاره کړې موږ به خپل رنگ در ښکاره کړو. بزرګو یو خو ته په پښتو ډېر ټینګ انسان یې. مهرباني مهرباني ته دغه وکړه کاغذات تیار کړه. From love, from England, say, oh my God! On upper cross, paraka, laga tower, saraka, lande rai laka. Excuse me. Yes. Stand up. Sit down. Sit down. Garib muflis. Khabar dada. Tazo pasanda. Ma. یا ما نه پیژندل. هر غریب سړی چې ما ته وګوري بیا وایي سر ما ته نه پیژندلې. زه له انګلینډ ځئ، ایتالینډ ځئ، سویزرلینډ ځئ، ته ګرد ځئ یا تک کښېنه لاغه زه وڅښتې زه دلته رانازل شوم. په اصل کې زه راغلی یم دلته د یو بنګلاز لوکینګ فار بنګلې کنډوالې نه دا تره کنډوالې نه نو بنګلې دپاره راغلی یم. زما د میډم یې شي از مای وایف یعنې زما د بیګمې دا خواهش وو. How, excuse me, ladies, you're silent. زما خبره نه ده ختم سوږي نو ما برغزو دا ویله زما ټاک دا و چې زما د بیګمې دا خواهش و چې یو شاندار بنگله واخلم. دا ستا مخامخ بنگله نه ده؟ دلته وګوره، لوک مای فیس، هلته مه ګوره، پریاند نیسي. غریب سړی چې امیر ته وګوره تیستیک ته به شروع شي. نو ستا مخامخ چې کومه بنگله ده هغه اوس ما ده. نو د هغې بنگلې دپاره زه راغلی یم چې زه یې واخلم. ته خبره واوره، دا بنگله اوس موږ ده، له موږ سره ډیل وکړه، ده سره نه. په 40 لک زه یوه ټیډي یوه ټکه ستا دنیا سیت ته دی زه یو ډالر نه. خبره ډن dan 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 chishu dan what you done pradan ki ba yo balam dan da bangla zma khpala da tarwa se mina da kharsa kade ze tarwa se puri malik kim dan dan prarmani sang dan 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 bayana se vida kagzat e sang se vidi o asha wa khpala banani di wa مطلب غریب جرمانی دا لږ خوله په کنټرول کې یو خوله ده بیا په کار در مسله دا ده ما دا ویلې چې دا رول دا وخت چې زه کم کوم دا که زه په هالیوډ کې وای نه آسکر ایوارډ دپاره به زه نامینیشن آف د آسکر ایوارډ دپاره به زه ولم. بالکل بالکل تا نه و پزیاندلم یا
پاکی کت خمانه ای پیشان دلی دا گرنج گرنج؟ بین گرنج جو بین زبانم گرنج جو بین گرنج جو بین تایی؟ مای گاڈ زبان کچر گرا بار کے او مائی گاڈ